د خبرونو سر ټکی د داعش خبرې بیرته ځوابي خبرې د هیواد وسلوالو ځواکونو لوی درسیز وایي داعش په افغانستان کې له منځه تللی. اوس مهال په افغانستان کې څو ترهګرې ډلې شته، له همدې امله موږ د سیمې نږدې څارنې ته دوام ورکوو. داعش در افغانستان اما مکمل ختم شده است، در اینجا حضور نداره. کامرون تا د بهرنی چارو وزارت د سرپرست سفر د بهرنی چارو وزارت د اسلامي همکاري سازمان د بهرنی چارو وزیرانو په 50مه غونډه کې ګډون کوي. په پام کې ده چې د بهرنی چارو وزیر به په دغه دوه ورځنۍ غونډه کې چې د روانې اګست میاشتې له 9 تر 10 نیټې ترسره کیږي د ګډون تر څنګ د کوربه هیواد له ترکمنستان څخه د 1500 کلو ولټ مزید غځولو چارې مسؤولین وایي د دې مزید غځولو چارې به په 2 کلونو کې بشپړې شي. او د اسرائیلو په بمبار کې د 10 فلسطینیانو وژل کېدل. سلامونه، وخت مو په خیر. د شپږ بجو پښتو خبری ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. د هیواد د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز وایي داعش په افغانستان کې له منځه تللی، هیڅ فزیکي شتون نه لري. فصیح الدین فطرت زیاتوي چې په افغانستان کې د داعش د موجودیت په اړه ادعاوې ناسمې دي او ځینې تخریبي فعالیتونه چې ترسره کیږي ښایي د نورو لاس پکې واوسي. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت د پاکستان د صدراعظم هغه ادعاوې چې په کلک ردوي افغانستان خاوره دغه هیواد پر ضد کارول کیږي. د ملي دفاع وزارت وایي چې پاکستانی طالبان په پاکستان کې ښکاره مرکزونه لري او له هغه ځایه خپل بریدونه تنظیموي. د افغانستان په اړه د امریکا د دفاع وزارت وایان په یو خبري کانفرانس کې وویل چې په افغانستان کې د داعش تر څنګ نورې ترهګرې ډلې هم فعالیت لري. اوس مهال په افغانستان کې څو ترهګرې ډلې شته، له همدې امله موږ د سیمې نږدې څارنې ته دوام ورکوو. موږ نشو کولی د داعش خراسان په څیر سازمانونو لخوا رامنځته شوي ګواښونه له پامه وغورځوو. موږ له ترهګرۍ سره پر مبارزې تمرکز لرو او موږ به دې مبارزې ته دوام ورکړو. خود ملي دفاع وزارت د داعش شتوالی په کلکه ردوي او وایي چې دا ډله په هیواد کې په بشپړه توګه له منځه تللې او هیڅ فزیکي حضور نه لري. داعش در افغانستان اما مکمل ختم شده است، در اینجا حضور نداره، فقط دیگه یک ادعای محض است که این هم کام اساسی نداره. پاکستانی طالبان هغه بل مسئله ده چې د پاکستانی چارواکو لخوا په پرلپسې ډول راپورته شوی چې ګواکې ټي ټي پي له افغانستان نه د پاکستانی پوځیانو پر ضد د بریدونو پلان جوړوي. په دې وروستیو کې د پاکستان لومړي وزیر ادعا کړې چې ټي ټي پي له افغانستان نه وسلوال بریدونه پلانوي او دا پټ راز نه دی. اور پاکستان اور چین د ټي ټي پي لخوا له افغانستان څخه د وسلوالو بریدونو پلانول اوس له چا پټ نه دي. د ترهګرۍ لپاره هیڅ ځای نشته. د دې خدمولو وخت راغلی دی. موږ به پوځ ته هر ډول امکانات په لاس کې ورکړو چې له دې تروریزم سره په جګړه کې ورته اړتیا لري. خو د افغانستان د ملي دفاع وزارت دغه ادعا بې اساسه بولي او وایي چې نه یوازې دا چې د تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې نشته، بلکې د افغانستان خاوره د کوم هیواد پر ضد نه ده کارول شوې. ملي دفاع وزارت وایي چې پوځ د هیواد د سر په بیه دفاع ته چمتو ده. مراکز و اشکار داره و ساحاتی را در اونجا او تحت تسلط و تصرف خودش داره و از اونجا عملیات داره بالای نظامیان پاکستانی و همچنین بالای حکومت پاکستان او راه اندازی میکنه. این یک مسئله واضح و مبرهن است که اونا در اونجا از خود مراکز دارن و در افغانستان هیچ کس ایره ثابت کردن نمیتونه که در یک گوشه از افغانستان تی تی پی برای خود مراکزی داشته باشه. د کارپوهانو په باور دا چې پاکستان ادعا کوي او افغانستان یې ردوي دا د دواړو هیوادونو ستونزې نه هواروي. کابل او اسلام آباد باید دا ډول مسائل د خبرو له لارې حل کړي.
د بهرنیو چارو وزارت سرپرست اسلامي همکارۍ سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په 50مه غونډه کې د ګډون لپاره کامرون ته تللی دی. د بهرنیو چارو وزارت د وین مرستیال وایي چې امیر خان متقی به د دغه غونډې په څنډه کې د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان له چارواکو سره هم وګوري. د اسلامي همکارۍ د سازمان بهرنیو چارو وزیرانو 50مه غونډه به د اګست په 9مه او 10مه د کامرون په پلازمین کې جوړه شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی کامرون ته په سفر تللی. هغه به د اسلامي همکاري او د سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په 50مه غونډه کې ګډون وکړي. د بهرنیو چارو وزارت د وین مرسیل وایي چې ښاغلی متقی به د دغې غونډې په څنډه کې د اسلامي همکاري او د سازمان له چارواکو او د ګډون کوونکو هیوادونو له استازو سره وګوري. په پام کې ده چې د بهرنیو چارو وزیر به په دغې دورځنۍ غونډه کې چې د روانې اګست میاشتې له 9مې تر 10مې نیټې ترسره کیږي، د ګډون ترڅنګ د کوربه هیواد او د اسلامي همکاریو سازمان د ځینو غړو هیوادونو د بهرنیو چارو له وزیرانو او استازو سره دوه اړخیزې ناستې هم ولري. په دې دوه ورځنۍ غونډه کې به چې د اګست له 9مې نېټې څخه تر 10مې نېټې پورې جوړیږي، د دغه سازمان د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران به هم ګډون وکړي. داسې انګیرل کیږي چې اسلامي عمارت د اسلامي همکاریو له سازمان څخه تر بل هر سازمان ډېره تمه لري چې له نړۍ سره د کابل د اړیکو په پراخولو کې مهم رول ولوبوي. تا زمانی که در سطح حکومتداری افغانستان تغییر وارد نشده، حکومت دائمی با انتخاب و اراده مردم افغانستان با وجود نیاید، در مورد حقوق بشر و سهولت ها برای زندگی مردم در افغانستان تغییرات لازم با وجود نیاید و همچنان سیاست حکومت در مقابل جامعه جهانی تغییر پیدا نکند، هرگز افغانستان بر رسمیت شناخته نشده و هیچ کشور دنیا به شمول سازمان همکاری اسلامی به خاطر هر برنامه و چالش های سیاسی که و اقتصادی که افغانستان با دامنگیر است موفق نخواهند بود. څرنګه چې د اسلامي هیوادونو ځینې ستونزې شریکي ګڼل کیږي، نو دغه سازمان کولی شي د افغانستان واقعي وضعیت انعکاس کړي او د ننګونو د حل لپاره اقدام وکړي. بعضی سازمان قناعت داده شوه توسط مقامات امارت اسلامي ای میتونن به سطح جهان تمام مشکلات افغانستان حل کنه، چون کشورهای اسلامی قوت بیشتر داره، حدودا بیشتر از 2 میلیارد مسلمان در جهان وجود داره و این 52 کشور اگر رابطه را افغانستان داشته باشه یا امارت اسلامی را برسمیت بشناسه و رابط دیپلماتیک داشته باشه، مشکلات اقتصادی، سیاسی، اجتماعی همه مرفع خواهد شد. د اسلامي همکاري او سازمان چې 50 غړي هیوادونه لري، د اسلامي هیوادونو د ګډ غږ انعکاس په توګه مطرح دی. دا سازمان په 1998 کال کې تاسیس شوی او مرکزي دفتر یې د سعودي عربستان په جده کې دی. د ملي دفاع وزارت د وسلوالو ځواکونو لوی درسیز وایي په روان کال کې به د ملي اردو د سرتیرو شمیر 200 زرو ته لوړ شي. فصیحالدین فطرت زیاتوي چې د پولو امنیت خوندي شوی او دوی د هیواد دفاع ته چمتو دي. د دې وزارت مرستیال هم ټینګار کوي چې په هیواد کې د جګړې له امله د مرګ ژوبلې کچه بیا صفر ته رسېدلې ده. د تیر کال د دولتي ادارو د لاسته راوړنو د بیانولو په دوام د ملي دفاع وزارت چارواکو د خپلو کړنو راپور وړاندې کړ. دوی وای چې په هوایي ځواک کې د الوتکو په ګډون د پوځي وسایطو او وسلو د ترمیم په برخه کې مهمې لاسته راوړنې لري. د پوځ لوی درستیز وای چې څه باندې 314 زره عملیاتو او پلانونو کې 386 بېلابېل ډوله موټرونه، 500 میله سپکې او 6 درنې وسلې، 40 مخابرې او 40 دروبینونه کشف او ترلاسه کړي دي. دغه راز دوی بریالي شوي چې 1515 کیلوګرامه چاودیدونکي توکي هم کشف او شنډ کړي. کشف و ضبطي 386 عراده وسایط مختلف نو، کشف و ضبط 588 میل اسلحه خفیفه و 60 میل اسلحه ثقیله، خونسازی 1383 حلقه ماین، کشف و ضبط 44 پایه مخابره و 40 قاب دوربین، کشف و ضبط 1982 عراده موتورسایکل و 1515 کیلوگرم مواد منفجره و با تعدادی 239 قبضه بم دستی و مقدار زیاد مهمات خفیفه و ثقیله که طی سال گذشته نیز کشف و به دست نیروهای اردوی اسلامی ملی آمده است. د وسلوالو ځواکونو لوی درسیز دا هم وویل چې سږ کال به د ملي اردو د سرتیرو شمیر 200 زرو ته لوړ شي او اوسمهال د دغو سرتیرو شمیر له 130 زرو څخه اوښتی دی. هغه ټینګار وکړ چې پوځ ښه تجهیز او د هیواد له پولو څخه د دفاع لپاره چمتو دی. طبقي نیازمندی ها سالانه مرور تشکیلاتی داریم و به هر اندازی که ضرورت باشد اردومان البته از ابتدا که بار گفته شده از 1 لک آغاز شده تا 1 لک و 50 تا 1 لک و
70 و امسال از 1,80,000 هم بالاتر می روه و مو آماری که در نظر گرفته شده است تا 2,00,000 انشاءالله العزیز چی می روه؟ بالا می روه. خاغلی فطرت د افغانستان په هوایی حریم کې د بی پیلوټ الوتکو د غزمې د مخنیوي پر اړتیا ټینګار وکړ او ویل چې د افغانستان د هوایی حریم د کنټرول د څرنګوالي په اړه کار روان دی. د دې وزارت مرستیال هم ټینګار کوي چې په هیواد کې د جګړې له امله د مرګ ژوبلې کچه صفر ته رسېدلې ده. څرنګه چې د فتحې څخه وروسته د هیواد په ګوډ ګوډ کې امنیت تأمین او لویو جګړیزو خوځښتونو ته اړتیا نشته، له همدې امله د ملکي تلفاتو ګراف د هیواد په کچه صفر ته رسېدلی ده. د ملي دفاع وزارت چارواکو په دې غونډه کې ټینګار وکړ چې د هیواد له هوایي حریم څخه سرغړونه به بې ځوابه پاتې نه شي. دوی دا هم په ټینګار سره وویل چې د جمهوریت د ړنګېدو پر مهال ازبکستان او تاجکستان ته تښتول شوې الوتکې به د هرې ممکنې لارې بېرته هیواد ته راولېږدوي. آلمان نور افغان کډوال باسي. د جرمني سید راسم وایي غواړي افغان او سوریي کډوال بیرته خپلو هیوادونو ته ستانه کړي. د جرمني د رسنیو د راپورونو له مخې هغه ټینګار کړی چې مجرمین په جرمني کې د پناه اخیستو حق نه لري. اولاف شولتز له یوې آلماني رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې که څه هم هغه د پناه غوښتنې په قانون د بیاکتنې اراده نه لري، خو دی غواړي چې افغان او سوریي کډوال وباسي. هغه زیاتوي چې د پولو کنټرول به پیاوړی کړي، خو د ده تر ادارې لاندې حکومت افغان او سوري کډوالو د غوښتنلیکونو له ارزولو پرته د شړلو اراده نه لري. دا ډېره څرګنده ده چې موږ به له هغو نړیوالو تړونونو څخه سرغړونه ونه کړو چې المان لاسلیک کړي دي. موږ به د اروپایي اتحادیې قانون او خپل اساسي قانون مراعت کړو. موږ به ډاډ ترلاسه کړو چې افغانستان ته د ستنولو امکانات برابر شوي، او موږ هم غواړو چې دا کار د سوري کډوالو لپاره هم وکړو. په علومو اکاډمۍ کې د اسلامي ادب او کلتور په برخه کې د مولانا جلال الدین بلخي د شخصیت او ژوند په اړه علمی او څیړنیز سمینار جوړ شو. اسلامي امارت ځینې چارواکي د نړۍ د اسلامي ادب او فرهنګ په ډګر کې د مولانا جلال الدین بلخي ونډه مهمه ګڼي. ځینې نور بیا د هیواد د سترو علمي شخصیتونو د معرفي کولو په موخه د دا ډول سمینارونو جوړول اړین بولي. د اسلامي ادب او فرهنګ په برخه کې د مولانا جلال الدین محمد بلخي د ژوند او شخصیت په اړه دغه علمي او څیړنیز سیمینار د علومو اکاډمۍ په تالار کې جوړ شو. مولانا خو تنها شاعر نه، بلکې علما په دې شاعر یادېدلو باندې یوه اندازه شرمیږي هم چې یو شاعر ورته یایي کنه. مولانا یو دینی عالم و او په ظاهري علومو کې مهارت ته رسېدلی و. دغه وخت منلی سوی شخصیت و. دغه سیمینار ته رئیس الوزرا په خپل پیغام کې د اسلامي نړۍ د ادب او فرهنګ په ډګر کې د مولانا جلال الدین محمد بلخي ونډه مهمه وبلله. د ارشاد، حج او اوقاف وزارت سرپرست د مولانا جلال الدین بلخي روحاني مسنوي د قران کریم د آیاتونو مفصله ژباړه وبلله. افغانستان په بیلابیلو تاریخي دورو کې په خپل غیږ کې د مولانا بلخي په څیر ډیر داسې نومیالي مشاهیر، مفکرین او نوابغ روزلي چې نه یوازې د ګران هیواد ویاړ ګڼل کیږي، بلکې اسلامي امت او نړۍ ته هم ډیر خیر رسېدلی او د بشري ټولنې او اسلامي تمدن، ادب او فرهنګ په وده کې مهم نقش لوبولی دی. او د قرآن او د حدیث او د شریعت خدمتونه یې کړي دي. په علومو باطنیاو کې لوړ مقام لاره، د تصوف یې ډیر ستر خدمتونه کړي دي، او شعر او شاعري، هغه شاعري چې بلکل د شریعت سره عین منطبق ده، هغه خو تاسو د مسنوي و غیره څخه معلومولی شي. د اطلاعات او فرهنګ او بهرنی چارو وزارتونو مسؤلینو هم په هیواد کې د زغم او یو بل منلو لپاره د سترو علمي شخصیتونو په درناوي او له هغو څخه پر زده کړې ټینګار وکړ او زیاته کړه. اسلامي امارت هڅه کوي چې په هیواد کې د علمي زده کړو لا زیاتې زمینی برابرې کړي. افغانستان د علم مرکز تیر سوی، د عرفان مرکز تیر سوی، د اخلاص مرکز تیر سوی، د محبت مرکز تیر سوی. اوس هم باید د هغو مشرانو په تګلاره باندې قدم کېدو تر څو بیرته افغانستان په اوسني عصر کې هم الحمدلله لکه څنګه چې په اسلامي نظام ښکلی ده، لکه څنګه چې په علماو ښکلی ده، لکه څنګه چې په مجاهدینو ښکلی ده، داسې به هر بخش کې
په علم دنیا تور پیژنو، په شجاعت تور پیژنو، په ایمانیت تور پیژنو. زندگی و سعادت انسان با علم آموزی و زانوی تلموزی در محضر علما گره خورده است. لذا ما هم تلاش میکنیم که بناهای حکومت دینی و جامعه دینی خودمان را با علم استحکام بخشیده و به تعالی و ترقی دست یابیم. د هیواد د علوم اکاډمۍ مسؤلین وایي چې د دغه سیمینار له جوړېدو څخه یې موخه په نړۍ کې د اسلامي ادبیاتو او فرهنګ په برخه کې د مولانا جلال الدین بلخي د خدمتونو ستاینه ده. دوی وایي د نورو مشهورو علماو لپاره به هم دا ډول سیمینارونه جوړ کړي. د سرپل ولایت د بلخاب ولسوالۍ اوسیدونکي د لومړنیو اسانتیاو له نشتوالي شکایت کوي او له حکومت غواړي چې د پوهنې، روغتیا، برښنا، ترانسپورټ په برخو کې د دوی ستونزې هوار کړي. بلخوا د یادې ولسوالۍ ځایي چارواکي هم یادې ستونزې تاییدوي او وایي چې له مرکزي حکومت سره یې شریکې کړي دي. د سرپل ولایت بلخاب ولسوالۍ د دغه ولایت له لویو ولسوالیو څخه ده چې د دغه ولایت له مرکز څخه شاوخوا 200 کیلومتره لرې پرته ده. د سړکونو خرابوالی، د روغتیایي او ښوونیزو خدمتونو نشتوالی د دغه اوسیدونکو اساسي ستونزې دي. دوی وایي چې په تیرو 20 کلونو کې په دې ولسوالۍ کې هیڅ ډول خدمات نه دي وړاندې شوي. از امنیتی ما کدوم مشکل نداریم، هیچ گونه مشکل نداریم، فقط تنها ما مشکلی که داریم رای ما، سرک ما، یک مریض ما اگر در کابل بره شو از اینجا مورد بامیان ممنه، از بامیان هم در دیگر روز مورد در دو روز ما در کابل میرسیم، در مزار هم که بریم از تقریبا شاد در حدود بورم که موتر خراب و پنچر نشد در حدود 12 ساعت 15 ساعت ما در مزار میرسیم. این مشکلی راه ها و سرکای ما بیخی از اندازه تیر خرابه. مشکلی عمومی مردم که اینجا صغیر و کبیر دایی برخورده که نمی راه قاده دیگه، اصلا یک راهی وجود نداره. یک مریض که نمی در دو ساعته راه در مرکزی ولسوالی بلخاب دور هسته که نمی در یک روز رسیده نمیتنه در یک دکتر و در یک شفاخانه. په همدې حال کې د دې ولسوالۍ ځایي چارواکي هم یادې ستونزې تاییدوي او وایي چې دوی له مرکزي حکومت سره شریکې کړي او هڅه کوي چې حل یې کړي. اساس سیلابی که در اول امسال در بعضی نقاط صورت گرفتن در مسیر را دیدین، ساحه مسجد سبز، دامرده، اکثر جا سرک زیاد تخریب شده. در بخش معارف ما بار کمبوتات مکاتبی هست در بلخاب که تعمیر نداره. اونا رو پیشنهاد کردیم در مقام ولایت و ریاست معارف رساندیم. که څه هم په تیرو 20 کلونو کې په هیواد کې د روغتیا او سړک جوړولو په برخو کې کارونه شوي، خو د لرو پرتو ولسوالیو ډیری اوسیدونکي لا هم له ګڼو ستونزو سره مخ دي. اروپایي ټولنې د روان زیږدیز کال له پیله تر اوسه له افغانستان سره د بشري مرستو برخه کې 100 میلیونه یورو مرسته کړې ده. د اروپایي کمیسیون ویان زیاته کړې چې دوی مرستې د دولتي ادارو له لارې نه، بلکې د خپلو همکارو ادارو له لارې ویشلې دي. په همدې حال کې د اقتصاد وزارت چارواکي وایي چې یوازې بشري مرستې بسنه نه کوي، بلکې له افغانستان سره پرمختیایي مرستې باید وشي. اروپایي ټولنه وایي د 2024 کال له پیله یې له افغانستان سره 100 میلیونه یورو بشري مرستې کړي دي چې څه باندې 112 میلیونه ډالر کېږي. د اروپایي کمیسیون یو ویاند وویل چې دوی مرستې د خپلو شریکانو له لارې ویشي، نه د دولتي ادارو. کله چې موږ د دې بشر دوستانه مرستو د ویش په اړه کار کوو، موږ له خپلو همکارو ادارو سره کار کوو. موږ د دولتي ادارو او چارواکو له لارې مخته نه ځو. موږ له خپلو همکارو ادارو سره کار کوو او بده مرغه دا یو ډیر ستونزمن حالت دی. له بلې خوا د اقتصاد وزارت چارواکي وایي چې له افغانستان سره یوازې بشري مرستې بسنه نه کوي، بلکې باید په پرمختیایي برخو کې هم مرستې وشي. امارات اسلامی از همه کشورها و نهادهایی که به مردم افغانستان کمک کردن تشکر میکنه، اما تقاضای ما است که کمک ها زمان تاثیرگذار میباشه که صرفا بشردوستانه نباشه، بلکه نقش انکشافی و توسعی داشته باشد. و دومی که کمک ها باید در هماهنگی با ادارات مختلف امارات اسلامی صورت بگیره. یو شمیر کارپوهان په دې باور دي چې د مرستې د خوراکي توکو د خوندیتوب په برخه کې غزناکې تمامې شوي، خو د افغانستان اقتصادي امنیت خوندي کولو ته جدي اړتیا ده. کمک های بشردوستانه اتحاد اروپا که 100 میلیون یورو است، این کمک ها تانسته که مسئولیت های غذایی را تامین بکنه، مسئولیت های اقتصادی را در بر نداشته. امید است که بعد از این مسئولیت های اقتصادی را اونا در نظر بگیرن تا باشه که اقتصاد افغانستان سرپای خود استاد شود.
اروپای ټولنې د اسلامي امارت د واکمنۍ له راتګ وروسته په 15 الوتکو کې 14,000 ټنه د ژوند ژغورنې توکي افغانستان ته استولي دي. د بشر دوستانه مرستو سره سره د هیواد اقتصادي وضعیت نه دی بدل شوی او میلیونونه خلک لا هم بشري مرستو ته اړتیا لري. په ننګرهار ولایت کې په بستر پروت د ګل زمان کورنۍ د بېوسۍ په اړه د آریانا نیوز د ریپورټ وروسته د دغه کورنۍ سره د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې له لورې د خوراکي توکو مرسته وشوه. د دغې ادارې رئیس وی د مرستې تر څنګ دغه بېوزلې کورنۍ سره چې د طبیعي پیښو له امله هم ورته یو څه زیان اوښتی احوال یې له نږدې واخیست او د ناروغ پوښتنه یې کړې ده. د دغې کورنۍ غړي وایي دغه مرسته ورته بسنه نه کوي او له حکومت شتمنو د لا ډېرو مرستو غوښتونکی دی. د ننګرهار د مرکزی ښار جلال آباد په شپږمه ناحیه ګودامونو ته څیرمه پر بستر پروت د ګل زمان کورنۍ د کړاو ډک ژوند په اړه د آریانا نیوز د ریپورټ د خپرېدو وروسته د دغه ولایت د طبیعي پیښو پر وړاندې چمتووالي ادارې رئیس د دغې کورنۍ احوال له نږدې واخیست او له دوی سره یې د خوراکي توکو مرسته وکړه. نوموړی وایي دغه بېوزله کورنۍ چې د وروستیو ورښتونو له امله هم زیانمنه شوې وه له دوی سره یې د 4 بورۍ اوړو 4-5 لیتره غوړیو 2 بوجې وریجو او 2 کټنه شیدو مرسته وکړه. مخکې د سیلابونو له وجې دغه کور متضرر شوی و نو موږ ښه وګڼله چې نږدې نه راشو او دا کورنۍ وګورو چې حالات د کورنۍ موږ ته ډېر بد حالات کې وو. موږ یو 2 سهمه د وزارت طرف نه راکړل شوي وو چې هغې کې یو سهم کې 2 بورې تاجکستاني وړه دي غوړي دي او وریجې وي. نو مناسب هم دا وګڼله چې 2 سهمه د کورنۍ ته برخه کې یو سهم ورته تقسیم هم د خوراکي توکو او یو څه اندازه نغدي مرسته ورآخوا. د دغې ادارې رئیس د دغې کورنۍ د ناروغ د عملیات او درملنې په موخه د عامې روغتیا ریاست سره د خبرې شریکېدو او همداراز له دوی سره په حکومتي کچه په یاده برخه کې د لازمې همکارۍ ډاډ هم ورکړ. تاسو نه هم ډېره زیاته مننه چې دغه خبر هم زموږ تر وګو راورسو. نو رئیس صاحب خپله دا لازمه وګڼله او وی ویل چې زو خپله نږدې د کورنۍ به وګورو. دوی وضعیت او هم دوی سره وعده وکړه چې دوی دا مریضان د کورنۍ مشر دی یا ویزوی دی دا به ستامي رئیس صاحب سره په خبره کېږي ان شاء الله چې پوره وسه به ورسره کوو تر څو دوی علاج وشي. پر بستر پروت ګل زمان او د هغه میرمن رحمینه لدیو سره لشوې مرستې لامله مننه کوي او لشتمنو هیوادوالو او حکومت د لا ډیر لاسنیوي غوښتنه کوي. د خبرونه ستاسو خبره کړه تاسو کور آبادی ما د رئیس منډی مننه ما سه کوم کوکو اوس الله پاک جنتونه ورکړي. ما د مریض پوښتنه وکړه دی رئیس صاحب الله دې عمر ورکړي او زه غواړم چې نور موږ سره کومک وشي او د دې رنزور علاج مې دی وشي. څوک مې نشته سرپرست مشر زوی مې وړوکې دی ټول کور کې زنانه زاید. د یادونه ورده چې دغه کورنۍ د ډېرې بېوزلۍ تنګلاسۍ او په کور کې د پرتو دوه ناروغانو درملنې په موخه دې ته اړ شوې وه چې سوال وکړي. د خبرونو دوام ته بیا هم خراب است. د اوبو او انرژۍ وزارت مسؤلین وایي چې د ترکمنستان څخه هیواد ته د برېښنا د لږ 1500 کلو ولټه برېښنا د لین غځول او د برېښنا پایو جوړول په منظم ډول سره روان دي. د خصوصي سکتور غړي هم وایي چې هیواد کې د برېښنا اړتیا ورځ تر بلې د پراخېدو په حال کې ده. د اوبو او انرژۍ وزارت غوښتنه کوي چې په هیواد کې د برېښنا د لویو پروژو د عملي کولو بهیر ګړندی کړي. د ترکمنستان د 1500 کیلو ولټ برېښنا یا د شبرغان دشت الوان پروژه یو لوی ملي پروژه ده چې په تکمیلي دو سره به یې په هیواد کې د برېښنا د کمښت ستونزه تر ډیره راکمه شي. له شبرغانه د بغلان تر دشت الوان پورې د ترکمنستان د 1500 کیلو ولټ برېښنا د لیږد پروژې د پاتې کار د بشپړولو تړون د اسلامي امارت او د یو خصوصي شرکت ترمنځ لاسلیک شوی چې تر 2 کلونو به یې چارې ګټې اخیستنې ته وسپارل. د اوبو انرژي وزارت وایي د دې پروژې عملی چارې له ټاکلي پلان سره په منظم ډول سره مخکې روان دي او د دوی نظارت هم له سیمې څخه جریان لري. د 1500 کیلو ولټ لیګمزي پروژه په ساحه کې جریان لري چې نوموړې پروژه د ملي شبکې د پراختیا په برخه کې یوه مهمه پروژه ده. د نوموړې پروژې د ماین پاکۍ پروسه پای ته رسیدلې ده. همداراز د اکسس روټس پروسه تر کار لاندې ده او همدارنګه د پایو د فاونډیشنونو چارې هم په ساحه کې جریان لري.
د خصوصي سکتور غړي وایي چې د 1500 کیلو ولټ برېښنا مزي د چارو له بشپړېدو سره به په اقتصادي او ټولنیز ژوند کې پرمختګ رامنځته شي. دوی زیاتوي چې په هیواد کې د اقتصادي او ټولنیز ژوند د پراختیا په برخه کې د برېښنا اهمیت ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دی او حکومت باید د خلکو د دې ستونزې د حل لپاره اقدامات وکړي. در صورتی که این پروژه تکمیل میشه بدون شک بخش اعظمی از نیازمندی های صنایع افغانستان و کمبود انرژی به شهروندان افغانستان این مرفوع خواهد ساخت. قسمی که انرژی یکی از مالف های اساسی تولید به شمار میره در صورت که برخ کافی و مطمئن به صنایع افغانستان داده شود بدون شک زمین کار و شغل بیشتر ایجاد خواهد شد، سرمایه گذاری ها بیشتر افزایش خواهد کرد. د اقتصادي چارو سیډونکو هم وایي چې له وارداتي برېښنا څخه باید د برېښنا په کورنیو سرچینو تمرکز زیات شي. نو حکومت باید دې ته اولویت بندي وکړي او دا منظم تعقیب کړي، وی ګوري چې څنګه په کم وخت کې موږ څنګه کولای شو زر لاسرسی ورته پیدا کړو او دا په څو بخشونو باندې وویشي تر هغو ښه مدیریت سي او زر تر زره لاسرسی ورته پیدا کړو. سره باید په څنګ کې موږ یو تاکیه په دې باندې ونه کړو چې موږ د لمسایګانو برېښنا واخلو او هغه د را انتقال کړو. موږ خپل هم په داخل کې د برېښنا د تولید لپاره باید کوټلي ګامونه واخلو. د اوبو انرژي وزارت د معلوماتو په اساس د دې لاین د برېښنا د لیږد ظرفیت 1000 میگا واټه دی چې له ترکمنستان نه د دشت الوان تر سب سټیشن 1000 میگا واټه برېښنا لیږدوي چې له ترسره کېدو سره تر 1000 میگا واټه زیاته برېښنا له ترکمنستان څخه افغانستان ته لیږدول کیږي چې د کابل او 200 گاونډي ولایتونو د برېښنا ستونزه به هوار شي. ته اساروه آریانا نړیوال تلویزیون د هیواد د ولس کلنو فوټبال ملي لوبډلې چې د مرکزی آسیا په سیالۍ کې اتلولي ترلاسه کړه، له دغه بری څخه د افغان بیسیم مخابراتي شرکت په مالی ملاتړ لمانځنه وکړه. په یاد غونډه کې د ولس کلنو د ملي لوبډلې د لوبغاړو تر څنګ د هیواد د ورزش ادارې، فوټبال فدراسیون، افغان بیسیم مخابراتي شرکت، آریانا او آریانا نیوز تلویزیونونو د مشرتابه ګډون کړی و. داریانا تلویزیون رهبری د ولسکلونو ځوانانو د دغه تلولې د مبارکۍ ترڅنګ په هیواد کې د ورزش ودې لپاره داریانا تلویزیون دوامدار ملاتړ باندې ټینګار کوي. د آریانا تلویزیون په رهبری پر نمایندګي او زموږ د ټولو همکارانو پر نمایندګي وایم واقعا ډېر د ویاړ ځای دی چې موږ ځوانانو کړای سول داسې یو ستر تلولې افغانستان ته راوړي په کمو امکاناتو باندې، او دا دې ښکارندوی کوي چې انشاءالله په فوټبال کې لکه څرنګه چې د ورزش په نورو برخو کې دی زموږ راتلونکی ډېر روښانه دی. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد ورزش ادارې مشرتابه وایي چې دغه اتلولي د هیواد د پرمختګ ښکارندویي کوي. په ورته مهال کې د فوټبال فدراسیون مشرتابه د اسلامي امارت له ملاتړ څخه د مننې ترڅنګ ورزش د یووالي سمبول یادوي. دغه افتخار چې زموږ دغو ستورو ترلاسه کوي او د افغانستان لپاره یو ستر او تاریخي بریا راوړه، دا خپله د دې یو څو پیغام ورکوي. یو دا چې الحمدلله اوس افغانستان له نړۍ سره یو سیال هیواد ده، په افغانستان کې اوس یو مثالی امن ده، او په افغانستان کې اوس هر ورځ موږ د پرمختګ او د رشد خوا ته روان یو. د دې پیغام ورکوي دستاوردها جادوره تشکری کنیم از امایت امارت اسلامی افغانستان که در هر شرایط با تمام ورزش بوده، بخصوص با فوتبال بوده، گام با گام با همه مشکلات های ما، چی اقتصادی بوده چی معنوی بوده، هر لحاظ امایت کردن، خصوصا ریاست تربیت بدنی معاونیت فنی مسلکیش که استادگی تام کردن، یک ایجاد یک وحدت خوب، یک همبستگی خوب، ای باعث میشه که ورزش افغانستان، فوتبال افغانستان پیشرفت میکنه. افغانستان د کافا یا مرکزی آسیا سیالیو په لړ کې د قرغیزستان، کوربه تاجکستان او ازبکستان په ماتولو سره د یادو سیالیو اتلولي وګټله. د اټکل له مخې د هوا حالات موسیقی
د دې سره زموږ د نن شپې خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه کوم. تر بیا مو علامل شي. د دې خبرونې ملاتړ کوونکی په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او ستره شبکه